نازولو خبرونه ته ستړی مشه ډېر ډېر مبارک شه یو ډېر زړه او قدیمه او پخوانی مسله زمونږ د پښتنو د پاکستان هغه حل شو هغه مسله د بجلی لوډ شیډنګ او ورسره ورسره د بجلی زیات بیلونه وو اوس به د خیره سره د بجلی لوډ شیډنګ قطن هم نه وي او دویمه خبره دا ده چې د بجلی بل به هم نه راځي او شاید چې داسې په دنیا کې یو ملک هم نه وي چې اغل د دې 24 ګنټې بجلی هم وي او د بجلی بېدرېغه استعمال هم وي او څوک د بل هم نه ورکوي نو دا کار د خیره سره وشو او اوسو داسې چې تاسو ګورئ چې دا کومه بیماری راغلې ده او د هغې لپاره دا کوم ستنې یا دا کوم ویکسین خلک اخلي نو په سوشل میډیا باندې تاسو ګورئ چې خلکو په مټ باندې بلپونه لګولي او هغه بلپونه بلیږي او دا ویلې کېږي دعوې سره چې په دغه ویکسینو کې داسې څه شی راچولې دي چې د خیره سره هغې کې دا دي بله بلیږي او تاسو یې ګورئ نو اوسط په کور کې که لس کسان وي نو 24 ګنټې لس بلپونه چې بل وي نو سمه چراغا ده او چې بله بلی نو بیا به پکې هم تاوي دا هم د کمال خبره ده او د کمال خبره دا ده چې یو پیس به هم چارج کوي ورسره ورسره چونکې دا شمسی شیشه نه ده نو که شپه وي که باد وي که باران وي نو څه مشکل څه مسله نشته نو د خیره سره چې دی نو دا مسله خو ستاسو حل شو چې کله بجلی ستاسو خپله وي نو د چا پلار به تاسو پسې بل رولېږي یا به دنه بل وغواړي نو بس ښه مزیدار کار دی که د بله په ضرورت وي مې ډوډۍ وخورې کتاب ګوره خیر کتاب خو تاسو نه ګورئ سم د رڼا ضرورت وي نو بس بله په مټ ایک دی او کود کېږی نو سویچ چې دی هغه ترخ کې لکه هغه تبه چې ډاکټران ګوري ترخ کې هغه سویچ داسې ږدی بس پکې به تاویږي او بعض خلک چې لکه زما ناراست وي او څلېرویشت ګنټې په کټونو پراتې یا کوري نو هغې په ذریعه باندې فریج هم چلېدي شي ټي وي نو په هر حال د بجلی د استعمال څومره سیزونه چې دي هغه اوس چې دی نو کار به کوي شپه ورځ به کار کوي او بغیر خرچې به کار کوي ډېر ډېر مو مبارک شه بله د خوشقسمتۍ خبره دا ده چې دا انجکشن یا دا ویکسین چې اخیستی وي نو هغه به دوه کاله کې مړه کېږي بهرحال ساینسدانانو لا دا نه دي ویلي چې دا چا نه دي لګولي نو دوی به کله مړه کېږي خو د مرګ هغه نیټه دوه کاله د خلکو چې چا دین هغه ولګول نو اوس دا ده چې د خیره سره دې سره به مطلب دا چې ډېر خلک به زړې ښځې هم نه وي کي او ډېر چې ستاسو داسې دښمنان دي نو هغې به هم د منځه لاړ شي او کوم چې په بوډاګانو ملا مور پلار یا په نورو رشتو ستومانه یې نو د هغې نه به هم خلاص شي نو بس خلک مطلب دی دی سور سار دی نو څه به ووایمه نو بس هغه د بجلیګر مولوي صاحب الله دی جنتي کې د هغه خبره شای های شرمېدلو